السلام علیکم ناظرین او سامعین او تاسو دا ویډیو چې اوس ګورئ دا مخامخ کری چې بخکاری دا دغه دی دا ګوندله او هغه چوکۍ چې بګر بخکاری دغه ځای کې د دې دغه چوکۍ نه دی پله چې کوم دی نو هریپور شروع کیږي دغه چې کوم دی چوکۍ پورې دی بله ضلع هریپور دی او دغه چوکۍ پورې تورغر دی او دا روډ چې کوم دی بدن داس تخکاری دا د ثوابې د طرف نه د ګدون کارخانو نه بیا داسې مانه راغلې ګنې چتره او اوتله او ناړو دا علاقې په دې غاړه باندې روډ باندې ځي او دا سیده چې کوم دی نو خانانو ډېری سره او ناواګې او هاسپټل سیول هاسپټل چې کوم دی هغه دا سواړې هغې سره ټچ شوی دی که تاسو د دې غاړه نه راځي د ثوابې طرف نه په دې روډ باندې تاسو بونیر ته او پیر بابا ته او ډګر ته تور سک ته داسې پکې تاسو تللی شئ. بل روډ چې تاسو ته ښکاري دا داسې تللې جبه کلی ورته وي یا پله زل لرګي ورته وي او پورې د دې نه پله چې کوم مخامخ تاسو ته کلی ښکاري دا زل لرګي دی او دا لږ غوندې کورونه چې راته ښکاري د دې پله ښکته دا زل لرګي او دا جبه کلی یو زر ټچ دی او هغه مخامخ کلی چې دا لوی ښکاري هغه بدر دی او دا روډ امید دی کېدی شي مخکې هم لړ شي د سینم پورې او دې ته سهولت بیا سیوا شي دې سره به سره بجلي هم راشي بورونه هم شوي دي او دلته چې تاسو ته ښکاري دا د هلکانو پرایمري سکول دی او دلته هلکان ډېر لرې پورې چې کوم دی سکول ته ځي اوس چې لسم څوک وکړي هغې بیا پهله میرې ته ځي او میره کې چې کوم دی د استادانو سهولت نشته او هغې چې کوم دی بیا خپلې پیسې ورکي لکه پرایویټ سکول کې څنګه ورکي او بیا ورته هغوی سبق ښیي لکه سرکاري استادان هلته نشته چې کوم کلی ښکاري دا چانډوله دا ضلع هریپور سره تعلق ساتي دا مخامخ ملګری چې ناست دی دا وکیل خان دی دی د ثوابۍ نه راغلی تورغر ته په چکر باندې دا بل ملګری چې کوم مس کې دا دې ځای دی غرونه چې داسې ښکاري کوم دی د بادونه شاته دا ستاڼه ستاڼې او د چاراکوټ چې کوم غرونه دي د سیند نه پورې در ته دغلته دربند دی او اوږې ده او دغلته چې دغې غر نه د ابادۍ د غر نه لږ کوشې نو هغه پله چې کوم دی سیند دی تور بلا ډیم زموږ د غازي چې کوم سیند دی هغې باندې به تاسو پورې واوړئ او پله هغې علاقو ته پکې تللی شئ هریپور ته او مانسیرې ته دغې علاقو ته پکې تللی شئ نو دا علاقې ټول یو بل سره اوس سهولت ډېر شوی دی روډونو په وجه باندې یو بل سره ټچ شوي دي او اوس په دغه خو شاکلو کې چې کوم بجلي نشته دلته بجلي هم راشي نو سهولت ښه ښکلی شي ښکلی موسم دی دلته یخه او ډېر مزهناک موسم دی تاسو ته هم دغه دی چې راشي د علاقه ویزټ کې او دلته چکر ولګوې ډېر ښکلی موسم دی ډېر مینهناک خلک یې دی او بالکل وزګار دا خلک اورې داسې خاص کارونه وي نه میلمه چې کوم دی دې سره بالکل نه تنګېږي صحیح ده السلام علیکم.